کرتا ہوں متحدہ المعاص کے پرامن تعلیمی دھرنے پر پولیس انتظامیہ، کیمپس پولیس اور پشاور یونیورسٹی کے انتظامیہ کا تشدد تعلیمی دہشت گردی اور بدترین عملیت ہے۔ اس طرح کے اقدامات سے صاف نظر آ رہا ہے کہ انتظامیہ بخلاہٹ کا شکار ہے اور وہ ایک سازش کر رہی ہے اور طلبہ کے جائز مطالبات ماننے سے انکاری ہے۔ اس تمام واقعے کے اندر یونیورسٹی انتظامیہ اور پولیس کا کردار ظلم بربریت پر مبنی ہے، طلبہ پر تشدد جمہوری اقدار کو پامال کرنے کی مترادف ہے۔ دوسری بات، وزیر اعلیٰ صاحب نے جو پارلیمانی کمیٹی بنائی ہے متحدہ طلبہ معاذ، اس کا خیر مقدم کرتی ہے اور ہم اس پارلیمانی کمیٹی سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اس کمیٹی میں ایسے افراد، ایسے لوگ شامل کریں جو غیر جانبدارانہ رویہ ہو ان کا، اور وہ تحقیقات جلد از جلد میڈیا کے سامنے، لوگوں کے سامنے وہ تحقیقات لائے جائے۔ پارلیمانی کمیٹی 4 اکتوبر کے واقعے کے ساتھ ساتھ یونیورسٹی میں کی گئی بڑے پیمانے پر انتظامی، مالی اور اخلاقی کرپشن میں ملوث کرداروں کو بے نقاب کر کے ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور یونیورسٹی کے طلباء و طالبات کے مستقبل کو محفوظ کیا جائے۔ یونیورسٹی کی طرف سے مذاکرات کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی ہے، ہم اس کا بھی خیر مقدم کرتے ہیں اور جتنے بھی سینئر پروفیسر حضرات اس میں شامل ہیں یہ خوشائن ہے، لیکن ڈاکٹر حسین شہید سہروردی کی شمولیت اس کمیٹی میں اس کمیٹی کو متنازع بنا دیتی ہے، لہذا ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر حسین شہید سہروردی کو کمیٹی سے نکالا جائے، کیونکہ طلباء و طالبات کے ساتھ ان کا رویہ ٹھیک نہیں ہے۔ مذاکرات تب تک ہم شروع نہیں کر سکتے، اس کمیٹی یونیورسٹی نے بنائی ہے اس کے ساتھ مذاکرات کے لیے ہم تب تک نہیں بیٹھ سکتے جب تک جو 4 اکتوبر کو جو واقعہ پیش آیا ہے اس میں ملوث افراد کو بے نقاب نہیں کیا گیا ہے، ان کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس واقعے میں ملوث افراد کو برطرف کیا جائے۔ 4 اکتوبر کے واقعے میں ملوث افسران پرووسٹ سیف اللہ، چیف سیکیورٹی آفیسر کرنل ریٹائرڈ عزیز گل، چیف پراکٹر ندیم اعظم، ڈپٹی ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن گور رحمان، کیمپس کمانڈنٹ طارق سہیل مروت، ترجمان علی عمران بنگش، ڈی ایس پی فضل ربی اور سیکیورٹی سپروائزر ثقلین بنگش کو 48 گھنٹے کے اندر برطرف کیا جائے، ورنہ ملگیر احتجاج متحدہ طلبہ معاذ شروع کرے گی اور واقعے کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ آخر میں کانفرنس کے آخر میں ہم سیاسی جماعتوں، اساتذہ تنظیموں، طلبہ تنظیموں، وکلاء برادری اور سول سوسائٹی کے دوستوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ اس موقع پر متحدہ طلبہ معاذ کو سپورٹ کیا اور حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ بلال، سہیل او شیر دا ټول چې کوم دی نو هغو د کړي دي او رزلټونه یې چې کوم دی نو میډیا ته سره شیر کړي دي چې دوی په 2017 کې چا په 1% کې چا په 2 کې دوی چې کوم دی د یونیورسټۍ نه فارغ شوي دي او دوی چې کوم دی نو اوس د یونیورسټۍ پرامن ماحول خرابوي۔ بله دا ده چې د پښتون سټوډنټ فیډریشن، د اسلامي جمعیت طلبه، د پیپلز سټوډنټ فیډریشن باقاعده په دستخط باندې دا ول شیر زما څنګه چې ستا د بلال دستخط دی او د پښتون سټوډنټ فیډریشن د صدر دستخط دی په هغې باندې چې کوم دی نو تقریبا 50 کمرې، 100 کمرې، 90 کمرې چې نمبر یې لیکلي دي او هغه هم شیر کړي، تاسو به په میډیا کتلي دي
چې دا خبرې د دوی سره یو دا موږ ریټر راکړي دي چې تاسو دا کوم الزامات چې انتظامیه لګي دا بې بنیاده دي، دا منګړز دي. اول الزام خو دوی په ما باندې لګولې دی چې دې سټوډنټ نه دی. په 3 اکتوبر باندې زما تاسو جیولوجي ډپارټمنټ کې تپوس وکړئ، په 3 اکتوبر باندې ما د مایکرو پیرنټالوجي پیپر ورکړی دی او د هغې دویم سیکشن چې پریکټیکل هغه هم زما یو څو ورځې بس د هغې پیپر پریکټیکل دی. نو زه څنګه سټوډنټ یم؟ دا د اوسه پورې دوی به موږ پسې دا پروپیګنډې کولې، چې اوس هغه پروپیګنډې ختمې شوې، هغه الزاماتو ټولې دنیا ته پته ولګېده. نو دوی د کمرو دا لیست راوباسو. زه څنګه دوی د کمرو لیست ورکړم چې یاره دا زما کمرې تاسې ما له راکړې؟ دا ډېره یو غیر منطقي خبره ده. دوی بالکل الزام دی، منګړ الزام دی. بله خبره دا ده چې موږ کوم تحریک شروع کړی دی په هغې کې د ما د پرووسټ صاحب یا وایس چانسلر صاحب د کمرو ذکر وکړي. که ما را دنه کمره وغوښتي، ما را دنه هاسټل وغوښتی، نو د الزام به بیا بجای. بله د علي عمران صاحب چې کوم د دوی ترجمان دی، د هغه نه دې د سټوډنټ د تغییر تپوس وکړئ چې سټوډنټ څه ته ویلی. زه په خپله د نیشنل سنټر آف ایکسلنس ان جیولوجي سټوډنټ یم. د هغې ډګري پېښور یونیورسټي ورکوي، د هغې فیس پېښور یونیورسټي اخلي، د هغې ایډمیشن پېښور یونیورسټي ایډورټایز کوي. نو زه د دوی دا هسې یو بهانه وه چې اول به یې وایي دا سټوډنټان نه دي، اوس دا وایي چې دا پیپر ورکوي خو دا فارغ شوی دی، بل ورځ به ټاکل کېږي. نن بیا وایي چې یاره کوم سړی په 4 ساله پروګرام کې داخل شوی هغه سټوډنټ دی، ډپلومې والا سټوډنټ نه دی. اوس د خپل بهانې نه تښتي، خو بهانه ورسره نشته چې څنګه راغلی. ما ته دا د سټوډنټ تعریف زه خو د کورس د آنلاین یو څو کورسونه کوم، د بهر چې کوم د امریکا او د انګلینډ یو خپل فری کورسونه شروع کړي. هغه چې ما ته څه دغه رالیږي، اپلیکیشن رالیږي یا څه کمیونیکیټ کوي، هغه هم ما ته ډېر سټوډنټ دي. سټوډنټ خو دې ته ویلی کېږي چې په یونیورسټۍ کې سبق وایي، د هغې ته سټوډنټ دي، ستا سره پیسې جمع کړي دي، ستا نه ډګري اخلي. نو دا کومه بهانه شوه چې دا سټوډنټ نه دی. دا د دوی هسې د خپل د سټوډنټانو جایز مطالباتو د تقليدو یو بهانه ده. زه خو ریګولر سټوډنټ یم، زه ریګولر دا خو تاسو ما هسې یو خبره وکړه چې د سټوډنټ تعریف دا دی که نه. ریګولر سټوډنټ یم، نیشنل سنټر آف ایکسلنس ان جیولوجي. زما فیس دی روان تاسو له زه جواب درکوم دی. جیولوجي ډپارټمنټ د بي اے سټوډنټ و او یو کال مخکې دی فارغ شوی دی. د هغې نه پس د بیا په نیشنل سنټر آف ایکسلنس ان جیولوجي کې ډپلومې ته ایډمیشن کړی دی. نو دا ډپلومه چې دا هم دی د هغې ډپارټمنټ نه کې د کوم ډپارټمنټ نه چې ده د بیچلر ډګري کړې ده. دا د پېښور یونیورسټۍ سنټر دی د جیولوجي، دی د هغې سټوډنټ دی. په کوم ورځ کې زموږ د احتجاجي دهنه موږ چې راووت، نو انتظامیې د پولیسو په ذریعه باندې موږ ته دا سوال جواب 3 پېښې وکړو چې انتظامیه د دې طالب علمانو سره په هېڅ صورت کې مذاکراتو ناستې ته تیار نه دي. موږ ستاسو سره هېڅ قسمه مذاکرات نه کوو. چونکې دوی ته پته ده چې دوی زموږ سره په ډسمبر 2017 کې چې کوم کمیټمنټ کړی و، هغې کمیټمنټ کې دوی ښکاره دا لیکلي دي زموږ سره نوټیفیکیشن شته دی چې موږ به 10% انکریز بیا دوباره نه کړو. خو د هغې ډسمبر نه پس بیا په اګست کې سنډیکیټ یو میټینګ راوغوښتو او په هغې کې هغوی ډایرکټ دا خبره وکړه چې فیس یې ډایرکټ انکریز کړو. نو تاسو په دې ته وګورئ، دوی له 10% خبره کړي، خو دا انکریز چې دی دا 10% نه دی. د اصلو پریویس ایئر چې کوم فیس و هغه 23,400 و، اوس چې دی دا فیس دوی ډایرکټ 34,000 ته ورسولو. دا څومره اضافه ده؟ آیا دا 10% اضافه ده په فیس کې؟ دا تپوس چې تاسو وکړئ، دا اضافه چې تاسو کومه کوئ دا په رښتیا 10% ده. بل د ایگزامینیشن د فیس خبره به تاسو خبر شئ. د یو پیپر دوی 400 روپیز دوی پکار ده چې اخلي. دوی د یو پیپر 4,2333 دا دوی فیس اخلي. جیولوجي ډپارټمنټ د سټوډنټ کې مقابله دی پیپر ته فیس جمع کړی دی، دوی زمانه 2300 روپۍ فیس جمع کړی دی. انتظامي له طرفه هیڅ موږ نه سوال جواب شوي دي، نه پیشرفت شوی دی. هغه اوس هم په خپله هټ نرمۍ باندې
او په خپل انا مسایل دا اوس دا موقف ته موږ سټوډنټانو سره نه کیږو دا مسایل نه اوس تاسو په دې کې د مذاکرات انتظار کوئ د پارلیمنت کې یو څه ډول د افریقا او د استعمار د مذاکرات وکړه په هغه مسایل کې تاسو څه راځي د اور یونیورسيټي بس کہ پیښور یونیورسيټي هغه دا په اخبار کې ورکړي چې دی واقعي تحقیقات پکې کوم دي کوم اخبار ملي دي او پیښور یونیورسيټي چې هر قسم کمیټي جوړې دا د سره موږ کینو الا چې کله دا شپږ کسان چې موږ هم تیار کړل چې دا برطرف شوي دي ځکه چې ټوله مسله دې خلکو جوړه کړې ده د چیف سکیورټي افسر چې هغه یو ریټایر کرنل دی او د ټول یونیورسيټیانو لپاره چیف سکیورټي افسر مسته شوی دا تاسو ته چې په سینټ اجلاس کې راځي چې د پیښور یونیورسيټي په سندیکیټ اجلاس کې دي دا پیښور یونیورسيټي د طرفه پریس کانفرنس کې دا صرف د دیو انا ده د کمرو خبره دیو کوي د کمرو مطالبه نه کړي نه د کمرو مطالبه کوو موږ چې رقم جایز مطالبات او چې دیو بل ورس کم تشدد کړی دی کم ظلم کړی دی پای کې دا ټول ملوث او تر څو پورې دیو برطرفي نه شي نو موږ مسلې سره هیڅ مذاکرات ته تیار دي مدرس د دوی چې کوم الزامات لګولي دي په سټوډنټس باندې یا دوی مطلب د پلانینګس نه پیسې وسنده په اخبار کې بیان کړي دوی هم تاسو کتلې دي زما سره د دې خبرې ثبوت دی چې اسکل ون وارډن سجاد شي چې کوم ملاقات نه هغه پیسې رسېږي او هغه خپل اکاونټ کې جمع کړي دي هغه یونیورسيټي اکاونټ دا نه دی بل چې دوی دا کوم الزام لګي چې په اصل کې اوسایډرز دي دا اوسایډرز د پروست اسسټنټ پروست او د وارډنانو په انټرست باندې راغلي دي د پاتې کېدو اوس هم په یونیورسيټي کې په سی بلاک کې په بي بلاک کې داسې حرکات باندې کېږي چې هغوی سره کارډز نشته دی هغوی ته کارډز نه دي لاړ شوي او هغه پروست په پرسنل انټرست باندې راوستي راکېنولي دي تردیدي بیانات راغلي دي نن چې تردیدي بیانونه په مشرق اخبار کې لیدلي دن دا هغوی چې تردیدي بیانات هم دغه علاقانو لګېدلي دي هغوی ویډیو پیغامونه هم جاري کړي دي او بیا یې د سوشل میډیا په ذریعه چا ته رسولي دي چې دا سکلین نومې کوم سیکیورټي سوپروایزر چې دی د کوم کس په خپل سامان پسې عسکر ته لاړ شي نو سکلین دا پرېشر وغورځي چې بهید د متحده ایالاتو محاسن کوم سرکار دا خلک دي په دوی باندې الزام ولګوه زه به ستا سامان او ستا سره به زما لکه تنګولو یو پرېشرایزیشن یو دغه کېږي پرېشرایز کېږي دې موږ بالکل تردید کوو او د دغې واقعې دغه شانتې واقعې وارډنانو کړي اسکل ون وارډن سجاد کړي دي داسې نور هم ډېر وارډنان دي هغوی هم دا دغه کړي دي چې لکانو نه پیسې اخیستي دي او هغه یې جیب ته اچولي دي او هغه ته ویلي ته به دې اسکل کې 2 کاله تېر کړه او ته پکې 3 کاله نه دي عنایت دی عنایت الله او محمد عارف او احمد زید او صادق ثناء الله صدیق الرحمن دا کمیټي جوړه کړې افغان څنګه د پوزیشن پکې څوک دي د پوزیشن پکې عنایت دی او ثناء الله دی او د ثناء الله د اول دی او محمد عارف ورته دی ایم پی پکې څوک شته دی یو د کندهار د یو د جماعت اسلامي دی یو د پیپلز پارټي د دا خو موږ د شاید خټکې مینس د حکومت را لېږلي موږ ته دا خبره کړې وه چې دا یو پارټۍ یو نماینده وکړي نو زموږ د پارټۍ نماینده پکې څنګه دي چې عوامي نیشنل پارټۍ موږ مطالبه وکړو چې د عوامي نیشنل پارټۍ ایم پی اے د پاکستان